هنګو او قبایلی ضلع اورګزی کې دمه دمه سره بارانونه شروع شوې دي چې په وجه موسم کې احوال یې رااله زیول سره غلو سیلانیانو بارانونه ورېدو باندې خوشحالي څرګنده کړې ده. نور تفصیل اخلو د خپل همکار محمد وسامانه. جی محمد وسامه، څه تفصیلات دي؟ جی بالکل، په داخت ز قبایلی ضلع اورګزو کې موجود يم. د ملک مختلفو علاقو په شان په قبایلی ضلع اورګزو او هنګو کې هم پرون ورځې د باران کا سلسله دا روانه ده. خو په تیزی سره باران شروع دی چې له وجې موسم چې کم دی دا ډېر یخ شوی دی، او د دې چې کوم نظری دی هغه کوم ښایست دی هغه یو په دوه شوی دی. د کزو ویم د اورګزو او هنګو مختلفو علاقو سمپوګ مشتو میلا ډبوري همدغه شان چې کوم دی شنه وړي او وغیرہ وغیرہ چې کومې دغه علاقې دي په دغه باندې پرون رسه خ په تیزی سره باران روان دي. د دې کې ما سره څه سیالګری موجود دی هغه سره به خبرې اترې کوو چې هغه د دې باران حوالی سره سوي. تاسو ډېر مننه جناب، بالکل هم دغه څه دي مټنه راغلی یو، او د دې کې د باران ورېدو سره یو په ډبل زګوندې خاسته شوی دی علاقہ، بالکل هم دغه څه دي. او نور هم پکې ډېرې ښایسته نظرې خال ټوریزم ته ډېر روان دي. رچی مسجد سنپګه کې میګه ډېر مسجد ډېر خال راغلی و ماشاءالله، او ډېر ښایسته دي زموږ علاقہ، او ډېر مطلب بارش باران سره یو په ډبل ښایسته شوی دی، او بالکل ښایسته علاقہ دی جناب. بالکل د دې کسانو خبرې هم تاسو اورېدې، دغه هم همدغه وینا دی چې د باران له وجې د دې علاقې ښایست یو په دوه شوی دی. د محکمې موسمیات مطابق دغه باران چې کوم دی دا به تر سبا پورې جاري وي. جی مهرباني محمد اسامه، د ځان خیال ساتئ.